د امریکا استخباراتي اداره د افغانستان نشي توکي په سیمه او نړۍ کې د داعش ډلې د پیاوړ کولو لپاره کاروي. د سی ای ای ادارې متقاعد کارکوونکی وایي چې یاد اداره د پوخاني شوروي پر وړاندې د افغانستان د جهاد له وخته بیا تر اوسه د کوکنارو کښت او مخدره موادو تولید په منظم ډول کنټرولوي. د دغې ادارې کارکوونکی چې نهه میاشتې د مخه ظاهرا د ځینو تورونو له امله زنداني شو، له زندانه تر راخوشي کېدو وروسته په ډاګه کړی چې داعش مستقیما له هغو مالي سرچینو تمویلیږي چې امریکا یې له مخدره موادو ترلاسه کوي. اوس پوښتنه دا ده، کله چې امریکا نشي توکي د داعش پیاوړي کولو په موخه کاروي، څه ډول شونې ده چې په افغانستان کې نشي توکو کر او قاچاق ختم شي؟ د کابل نیوز درنو لیدونکو السلام علیکم، زه اسماعیل شاکر یم او تاسو د نن خبرونه ګورئ. په نن کې د امریکا د استخباراتي ادارې د متقاعد کارکوونکي پر وروستیو افشاګریو بحث کوو. پر موضوع به دوه قدرمن میلمانه راسره بحث وکړي، د هلمند پخوانی مرستیال ولی محمد جان رسولیار او سیاسي شنونکی وحید مجده. ستړي مشئ رسول الله، که دا بحث له تاسو سره پیل کړم، د داعش پیاوړتیا لپاره د نشي توکو کارول هغه هم د امریکا د استخباراتي شبکې لخوا، څه ډول ارزوئ؟ بسم الله الرحمن الرحیم، سلامونه جناب شاکر صاحب تاسو ته، قدرمن ورور مجده صاحب او همدارنګه د تلویزیون کتونکو ته سلامونه، نیکې هیلې، ماښام په خیر. وګورئ، په دې وروستیو کې د استخباراتي ډلو ټپلو د بېلابېلو مقاطعو کې د دوی جوړولو منځته راوړل دې نه زیاته افشاګري وسوه، پرده پورته سو، خصوصا په منځني ختیځ کې کله چې په سوریه کې او په عراق کې دې ډلې ظهور وکړ او روسیه هلته مخامخ د متحده ایالاتو سره ښکیل شوه. په ډیپلوماتیکو ناستو کې له دې نه پرده پورته شوه چې همدا تاسو یاستئ چې دا ډلې تمویلوئ او راپورته کوئ او دې ته شاته ستاسو لاس دی. نو دلته خبره، اساسي خبره دا ده چې یو حرکت، یو جنبش، یو تروریستي ډله چې خپل فعالیت کوي، د هغه د فعالیت د وړاندې بیولو لپاره باید یو د اقتصادي منابع چې د هغوی دغه چرخ تاو کړي. نو د دې دپاره خو داسې حکومتونه یا دولتونه د خپل رسمي یا قانوني بجټ له لارې خدای ته بودجه نه شوي برابرولی. خو همدغه د تور کاروبار په پایله کې به دوی ته یو څه ځانګړی کېږي، یا هغه مافیا چې بیلابیل حلقات پکې لاس لري په افغانستان کې یا له افغانستان نه بیرون، له همدغو منابعو نه دی که شک نشته چې دوی تمویلیږي. ګوره، تاسو که په یاد وي، یو وخت دا د داعش د پیدا کېدو او دوی خېټه اچول په طبیعي منابعو په دولتونو کې، او همدارنګه هغه اقتصادي منابع چې په هیوادونو کې دي، لکه په عراق کې تیل دي، په ځانګړې توګه موسل ښار چې د عراق سنی میشته دویم لوی ښار دی، هلته ډېر زیات نفت تولیدیږي. هلته کې د لومړي ځل لپاره د داعش تمرکز، او په افغانستان کې چې کله دلته طالبانو شاوخوا یو کال وړاندې دلته سر راپورته که، همدارنګه په مشرقي کې یا په جلال آباد کې زیاتره د کوکنارو مسله ناغنه دوی تغذیه کېدل، او همدارنګه د بدخشان کې د قانونو موضوع و چې هلته شاید دې لارې نه دوی ځان تمویلوي او تجهیزوي، او همدارنګه دوی له دې ادرس نه غواړي چې خپل تروریستي فعالیتونه وغځوي نورو هغو منابعو ته چې په هغه وخت کې که ستاسو په یاد وي د داعش ظهور نه د منځنۍ اسیا او په ځانګړې توګه د روسیې ویره چې مبادله دا په یو شکل نه په یو شکل شمال خواته لامودریانه تیریږي، او هلته د منځنۍ اسیا هغه طبیعي زیرمې چې کلونو کلونو راهیسې همداسې پټې پاتې شوي دي. په یو وخت کې که ستاسو په یاد وي، د طالبانو د اسلامي امارت پر مهال باندې یونیکال شرکت ډېر هڅه وکړه چې د ترکمنستان طبیعي زیرمې د افغانستان د لارې سویلي اسیا ته وغځوي، او همدغه په ترڅ کې هغه وخت کې داسې ویل کېدل چې د طالبانو نظام هم د همدغې لیکې د خوندي تېرېدو لپاره په دې منې پانګونه شوې وه چې بیا په طالبانو سره د هغه ډیپلومات ناسته په کندهار کې منتج نتیجې ته نه شوه، او هغه دوباره د کوټې خواته پښې سپکې کړې په نوم د مولر یو کسو چې د دې یونیکال د شرکت اجرایوي مشر جوړېده. دا یونیکال بیا د یو سعودي بل شرکت سره چې دلته نومېده، او همدارنګه د ارجنټاین یو بل شرکت سره دوی په رقابت کې و. دلته داسې ویل کېده په هغه وخت کې چې د مسعود اداره چې په کابل منې منګولې وې، په نیویارک کې د هغه استازي $2 million هم رشوت ترلاسه کړې وه چې که تاسو دې لارې نه دا غواړئ چې د منځنۍ اسیا دا تیل یا د ګازو پایپ لاین تیر کړي، نو افغانستان حکومت، کابل اداره، د افغانستان د رسمي ادارې په توګه چې په ملګرو ملتونو کې هم خپل نمایندګي لري، تاسو باید له دوی سره په تماس سئ.
طالبانو چې د دې ډیپلوماټ سره په خبرو کې خو به دا کړه هغه ورته د سي اشاره درلودلې او چې تاسو هم دی ویډلې په توګه چې په سوهيلي او لویدیز افغانستان تسلط لري نو هغه د طالبانو د اصحاب خرابي باعث شوی او هغه ویل چې موږ د افغانستان لا درس غږی وو موږ په نږدې وخت کې شاید په ټول مملکت قبضه حاصل وکړو نو تاسو خبره کوي زمونږ سره د یو دولت په توګه خبره کوي نه د یو ډلې په توګه نو دا ټول لامدین معلومیږي چې په هلمند کې د طالبانو زیات نفوذ او هلته ټول ولکه حاصلول په ولایت باندې هغوی خو همداسې یو منابع یو څه شته هلته چې دومره د طالبانو زیات نفوذ نشي توکو په کاروبار کې د بهرنیو د لاسته راوړلو په اړه له کلونو کلونو دا مسله مطرح کیږي په ځانګړې توګه د امریکا او دا یوه نوې خبره ده چې په خپله د سیاسي او غړې دا خبره کوي د شواهدو په اړه همیشه دا سوال مطرح کیږي چې داسې شواهد او اسناد به وي چې له مخې معلومه شي چې بهرنیان د نشي توکو په کاروبار کې لاس لري وګوره شاکر صاحب دا خو ډېره ګرانه خبره ده چې په دې اړه باندې شواهد تر دې مهاله پیش شوي نه دي او دا داسې یو تور کاروبار ده چې هغه زورور کسان چې په دې مافیا کې لاس لري تاسو وګورئ د افغانستان په داخل کې وزارت د موږ بزګر به دا تولیدوي دې کې شک نشته چې دلته تولید کیږي دلته چې مارکیټ نه وي او دا ونه پیرل شي له موږ له بزګر نه او یا لدیج نه چې د صادرېدلو زمینه ورته مساعده نه وي کله هم افغان بزګر دا په غنمو یا په زعفرانو یا په بل شي ترجیح نه ورکوي خو دې دپاره مارکیټ شته په غرب کې د رسد لارې شته افغان قاچاق وړونکی شاید دا تر د ایران تر پولو پورې ویسي یا همدارنګه د پاکستان تر پولو پورې یا د منځني آسیا له هغه نه وروسته خو همدوی دي چې په څه شکل چې دوی انتقالهلته دا مسله مطرح کیږي چې دغه چې انتقالېږي نړیواله مافیا یې انتقالوي د دولتونو په کچه دا خبره نه مطرح کیږي نو مسله سوال دلته ده چې آیا د دې تمویل د دولتونو په کچه ده یا دا چې د یوې مافیا په کچه په ټوله کې مافیا ده مافیا همدا ده بیا چارواکو مسؤلینو سره چې رابطه ونه لري دوی نشي کولی چې خپل فعالیت وغځوي ځینې مقاطع کې دولتي منابع هم د مافیا نه تمویلېږي چې هغوی سره په اړیکه کې هغوی کاروبار په همدغه لارې وړاندې بیایي افغانستان یانسه مو خلاده چې د امدغه نړیوال مافیا تر شا دولتونه ولاړ دي دې کې شک نشته دې کې شک نشته مافیا املچانه جوړه ده خو همدغه داخلي او بیرونی اتباع دي اتباع یو مملکت یو حکومت ته منسوب کسان دي دی یو مملکت تابعیت خو به ځان سره لري او له استخباراتي چینل سره به اړیکه او تماس کوي دلته چې افغانستان ته کوم مواد کیمیاوي مواد بیرون را نقلیږي او دلته تاریاک په هیروینو همداسې په نورو کریستال او بلابل نورو نشئی توکو بدلی دا څوک راوړي له بیرنوی ملکونه دی کې چې غټي منابع او حمایت لرونکي منابع شتونه نه لري دا د عادي افغان او د عادي کس په وسو توان هیڅ کله پوره نه ده نور دې تر شا شاکر صاحب ډیر غټ لاسونه دي همدا چې څوک د تروریستي ډلې منځته راوړي د دې لپاره د منابع هم لټه کوي چې څنګه باید دوی تمویل شي څنګه دوی د فعالیت او حرکت منځته راسي نو د دې لپاره د داعش د خوځیدا او د دوی د زیات نفوذ باعث همدا و چې دوی لومړی د دوی د موخه اساسي دا ده چې هغه ځای کې چې طبیعي منابع وي یا اقتصادي عاید ورنه ترلاسه کیدای شي تر ډیره بریده دوی هلته ډیر زیات فوکس او تمرکز کوي چې له هغه جملې نه زموږ په افغانستان کې چې ډیر کوکنار تولیدوو هغه درې ولایت دي چې هلمند ده جلال آباد ده او بدخشان ده چې دوی لومړی فعالیت هم د هلمند نه پیل کړ که تاسو په یاد وي چې مولانا رؤوف خادم په پیل کې لومړی بنسټګر دی داعش دی و په هلمند کې چې هغه بیا ډرون برید کې ووژل شو هغه وخت کې لا داعش ورته نه ویل کېدل تور نقاپوشي کسان ورته ویل کېدل ځکه چې تر ډېره مروجه نه وه ځکه د افغانانو همداسې نان ګیرله چې هغه نوم چې د سوریې او د عراق دپاره جوړ دی هغه بل چا بل جغرافي او بل سیمې سره تطابق نه کوي خدا چې تاسو پوهیږئ چې د نړۍ او د سیمې استخبارات د خپلو اوږدمهاله او لنډمهاله موخو دپاره همدغسې ډلو ټپلې منځته راوړي د اسلام د بدنامولو لپاره د خپلو اوږدمهالو استخباراتي پلانونو دپاره هیوادونه بې ثباته کوي او یو مشخصه جغرافیه ورته ټاکي همدغه ده چې افغانستان داسې ویل کېده چې طالبان ګنې شاید سولې سره یو ځای شي او دلته یو بل حرکت باید منځته راشي چې د دې خلکو چې په افغانستان کې جګړه د خپلو اوږدمهالو موخو دپاره کاروي هلته جګړه دوامداره وساتلی شي همغه و چې په دې وروستیو کې
روسیه ځان ته د خطر له کبله طالبانو سره چینل یا تار وغځوه چې هغوی برملا اعتراف وکړ د روسي لوړپوړو ډیپلوماتیکو مقاماتو له هغه جملې نه ضمیر کابلوف چې موږ طالبانو سره اړیکې لرو او د طالبانو د دوهم لیډر وژل په صوبه بلوچستان کې چې د ایران نه بیرته ستنېده پاکستان ته، دا د دې وضاحت ورکوي چې طالبان په دې وروستیو کې د سیمې د هیوادونو سره، حتی لرې هیوادو سره، تر چین پورې او تر روسیې پورې هغوی نن سبا ډیپلوماتیک روابط قائم کړي دي، او دغه د قطر کوم دفتر چې منځته راغی او ولسمشر کرزي په هغه وخت کې متاسفانه چې د دې مخنیوی وکړ، که مخنیوی هغه وخت نه وای شوی، د سولې او دریچه وه، خو هغه وخت کې د دې ځان لپاره دا ښه ونه ګڼله چې یعنې دلته افغانستان اسلامي جمهوریت اول د موازي د افغانستان اسلامي امارت په یو نوم کې سره اشتباهات و هغه منځته راغله چې متاسفانه تر ننه پورې موږ افغان ولس قرباني اخلي، ورځ تر بلې وژل کېږي. دغه یو سوی تفاهمونه باعث چې موږ افغانستان لویه قرباني او په افغانستان کې د نشیدکو په کاروبار کې د اسنادو شواهدو په اړه بیا هم تاسو ته راګرځم. مجد صاحب، د امریکا د استخباراتي ادارې دغه کارکوونکي چې په اوس کې افشاګری پیل کړې ده، دا ویلي دي چې امریکا د داعش په پیاوړ کولو سره چې مالي منابع هم نشي توکي دي، غواړي په دې سره دولتونه راوپرځوي. فکر کوي دغه څه یو څه به وي؟ بسم الله الرحمن الرحیم، با سلام خدمت بینندگان محترم تلویزیون کابل نیوز، جناب رسول جاسب و جناب شما شاکر سید. سابقه تجارت و کاروبار مواد مخدر توسط CIA چیز تازه نیست. در این رابطه در سطح بین المللی اسناد و مدارک قاطع وجود داره. در دهه 90 قرن گذشته، زمانی که مسئله ایران کنترا افشا شد، این مسئله افشا شد که CIA از مواد مخدر برای تجهیز و برای تمویل چریک های کنترا در نیکاراگوا که چریک های زده کمونیست بودن، از اونا برای اونا از پول مواد مخدر استفاده کرده و در قاچاق مواد مخدر خود CIA دست داشته. از او بعد، در بعد از اینکه البته اتحاد شوروی از بین رفت، از او بعد دیگه کسی نمیتونه در این رابطه از امریکا چیزی بپرسه. امریکا هر کاری که دلش بخواد در دنیا با دست باز میکنه و کسی هم جرأتی را نداره که بگوید چرا. ببینید، تجارت مواد مخدر در دنیا بعد از تجارت نفت و اسلحه سومین تجارت است. یعنی خود از این مسئله که چقدر این مقدار یعنی این داد و ستد این تجارت در سطح بین الملل تا چه حد است، خودش نشان میده که چقدر اهمیت داره. اگر در این دست اتر قدرت ها نباشه، هرگز این تجارت به این سطح و این حد بلند نمیره. به عنوان مثال، UNODC یعنی امو مرکزی که یعنی امو نهادی که بر علیه مواد مخدر در جهان مبارزه میکنه از طرف سازمان ملل متحد، در گزارش خود میگه که معاید مواد مخدر افغانستان سالانه 70 میلیارد دلار است. 70 میلیارد دلار از عاید مواد مخدر افغانستان به دست میاد. از این فقط 2 میلیارد دلارش یا کمتر از 2 میلیارد دلارش به جیب دهقانای افغان میره. باقی هر چی که هست به جیب مافیای مواد مخدر میره و به اینمی گروپ ها. اگر ما و شما یک نگاهی به تاریخچه مواد مخدر بعد سال 2001 بیندازیم، به خوبی مسئله روشن میشه. در سال 2001 تولید، یعنی سال وقتی که طالبان سقوط کردن، تولید مواد مخدر در افغانستان، تولید تریاک 183 تن بود یا 185 تن در همین بود که هم در اون سال تولید نشده بود، از سال قبل مانده بود و بعضی ها دیدن که در آینده امکان داره قیمت بالا بره و را ذخیره کرده بودن، در سال بعدش همه قدر گفتن که هست. و گفته شد که در اون سال 8000 هکتار زمین در زیر در تحت کشت کوکنار بود، که البته من ایرم قبول ندارم، به خاطر که در سال ما بودم که چطور طالبا به شدت مبارزه کردن برای نیازی و و مولا محمد عمر میگفت که اگر در جای تریاک کوکنار کشت شوه، به این معنی خواهد بود که فرمان مرا کس قبول نکرده و باید جلوی کار گرفته شود. در هیچ جای، حتی در جای دور افتاده ولایت هلمند، در از دیرابود هم دورتر، در جایی بود که در اونجا هم اینا
با پیاده پای پیاده 15 روز را بود اونجا روان کردن مردم به خاطر اینکه در منطقه کوهستانی گفته شده بود که کسی های تریاک کشتن. به هر حال در سال بعد از اینکه خارجی ها میان شما ببینید که کشت سایه کشت کوکنار هم زیاد میشه و در این حال تولیدات هم بیشتر میشه، تولید کوکنار یا تریاک در افغانستان. در سال 2007 شما در سال 2001 8000 هکتار در نظر بگیرین، در سال 2007 193000 هکتار، در سال 2014 224000 هکتار، در سال 2015 باز اعلان کردن که 19% کاهش به وجود آمده. این 19% هم این حکومت وحدت ملی مجلس یو د نشی تو کو په کاروبار کې د بهرن د لسلرو لپاره همیشه باسون شوې په دې برخه کې ادعا وشته. اوس نوې خبره د نشی تو کو څخه چې کم عاید لاسته راځي دا غي په واسطه د دایښ په ورکول یا د غوي تمویل مساله ده. زما پوښتنه دلته و چې آیا دغه سی یو څه بوي چې امریکا غواړي په افغانستان کې د نشی تو کو څخه لاسته راغلي پیسې په دایښ باندې ولګوي؟ امریکا از پول که من پیشتر برستان گفتم آید مواد مخدر افغانستان 70 میلیارد دلار است با گفته ملل متحد. از این 70 میلیارد دلار سالانه 4 میلیارد دلار به دولت افغانستان میتونه و دولت افغانستان هم افغان هم خیلی خوشحال هستن که امریکا به ما کمک میکنه. بله. شما این رو در نظر بگیرین که امی مثلا در سال 2014 بیش از 8000 تن تریاک در افغانستان تولید شد. 8000 تن برای تبدیل کردن 8000 تن تریاک به هروئین چقدر مواد کیمیایی ضرورت است؟ حداقل 24000 تن مواد کیمیایی برای ضرورت است. خب این 24000 تن مواد کیمیایی از کجا آمد؟ در افغانستان که تولید نمیشه، ایران را تولید کردن نمیتونه، پاکستان را تولید کردن نمیتونه، ای غیر از یک کشور دیگه باید بیاد که این ظرفیت داشته باشه که قدر این مواد تولید کنه. این مواد از خارج میاد در اینجا. در کجا این پروسس میشه؟ یک بعضی وقتا به صورت نمایشی یک کارخانه را یک آدمای به ارتباط پیدا میکنن، همونجا میرن باز ببینن که یک دونه بیلر است و یک دو تا تشت است که بوره نشان میدن که کارخانه روی نماز بین بردن. با صدها تن هروئین در اینجا تولید میشه. این کجا میره؟ چطور میره از افغانستان بیرون؟ بیرون رفتنش از افغانستان شاید یک قسمتش، خب یکی از مشکلات بزرگ افغانستان این است که ما در داخل افغانستان حدود 3 میلیون معتاد داریم. اما که 1.5 میلیونش میگن که به هروئین معتاد است. به هر حال غیر از این خوب بسیار یک مقدار کم هروئین اینا. دلګولو په برخه کې کثیر تاسو چې دغه پیسې بل اخره په چا لګوي امریکا؟ در ببینید ما میخوایم این مسئله را کمی روشن‌تر توضیح کنم. این کجا میره؟ همین خود مواد مخدر به کجا میره که پول از جمعه؟ بخشی از این مواد مخدر میره به روسیه. چرا؟ امریکا از هر امکان برای تضعیف روسیه استفاده میکنه. سالانه من خودم در یکی از تحلیلگرای روسی شنیدم که میگفت سالانه 30 تا 34000 جوان روسی در روسیه در اثر مواد مخدر میمورن. یکی از جنبه های جنگ مسئله است. دیگه ای که پولی که به دست میاد، این پولی که به دست میاد در همونطوری که رسول جان صاحب گفتن این با بودجه نمیره. این پولی است که نقد به دست میاد و این را کسی از سیاهی باز اوتور بودجه نداره که مثلا بگویه که در روی کاغذ بنویسه که از طرف دولت امریکا بودجه برای تقویت داعش داده شد. سیاهی مجبور است که از هر جایی که میکنه این پول پیدا کنه. برای تنها برای داعش نه، برای جنگی که در افغانستان امریکا به پیش میبره از این مواد مخدر مصرف میکنه. این از جیب خود، از جیب مالیات هندی امریکایی در اینجا جنگ تامین نمیکنه. مثلا مخدر چی کمی پیسې در افغانستان امنیتی ځواکونو تا ورکول کیږي؟ دا پیسې مون د نشه تو کو دي تمامش اینا از همین پول است. پولی که به آقای کرزی میدادن، سیاهی پولی که ماهانه 2 میلیون دلار خوشحال میشدن که برای ما پول دادن که دست ما باز است به خاطر که یک نفر کمک میکنه. این پول از کجا میاد؟ اینا تماما پول مواد مخدر افغانستان است که فضای افغانستان در دست این مردم است، زمین افغانستان در دست اینا است و از هر چی که به دست میاد اینا خودشان در تجارت دست دارن. در عسکر آمریکایی وقتی که از افغانستان میره، تنها یک مثال بسیار سادهش، عسکر آمریکایی از افغانستان میره، کسی در آمریکا اون تلاشی نمیکنه که چی آوردی.
به خاطر اینکه میگه اینا قهرمانای ما هستن که آمدن، کسی اونا رو تلاشی نمیکنه. این که میبرن اینا یک مقدار کم است، اما قسمت زیادی از این از طریق تیارات خود امریکایی به کشورهای دیگه انتقال داده میشه، به اروپا انتقال داده میشه و در بازارهای اروپا قسمت زیادی از مواد مخدر. نو که چیرې په افغانستان کې د امریکا استخباراتي اداره نشي توکي پیوړی کوي او لدې پیوړتيان او د مالی سرچینو نه د وسلوالو ډلو په پیوړی کولو کې کار اخلي، د جګړې د پایترسیدو لپاره هیلی نه هیلی کیږي. ما در چندین ملاقات که با کنفرانس هایی که رفتیم و با طالبا داشتیم، ما برشان گفتیم این مسئله را که یگانه راه حل مشکل افغانستان که شما میخواین نیروهای خارجی از افغانستان خارج شه، باید جلب تریاک کشت تریاک در افغانستان بگیرین. اگر شما بتونین جلب کشت تریاک بگیرین، بار این جنگ به دوش امریکا میفته و امریکا بعد از باز مجبور میشه که از افغانستان بیرون شه. تا زمانی که در اینجا شما جلب این کار نگرفتین و عاید ای پول عایدی که بعد اسم سالانه حدود 68 یا 67 میلیارد دلار پولی که امریکا بعد اسم میاره، مصارف جنگ افغانستان چی که جنگ‌های دیگر هم میکنه و در اینجا گروه‌های کوچک، گروه‌های مثل داعش با بقدر پول ضرورت ندارن که 50 میلیارد دلار یا 20 میلیارد دلار سالانه، بر از اونها 1 میلیارد دلار هم که بتونن نصف دنیا رو میتونن که با آتش بکشن. پس مسئله مواد مخدر افغانستان یکی از عوامل اصلی مرنه مجده سب دیره. مرنه رسولیار سب، تاسو په هلمن کې ماموریت کرده ده او هلمن یو لغو ولایتونو څخه ده چالتا کوکنار دیر کرل کی، تاسو داسی شواهید آلتا لیدلی دی چه وکی ده امریکا استخباراتی داره یا پتولا که امریکا انده ده نشیتو کو پا کار و کاچا که ده جگری ده بیوڑی کول لپار کار وخلی؟ یو شای تاسو ستارز کومه شاکر سب چه دغه مبارزه چې د 2004 کال راهیسې د نشه یي توکو پر وړاندې افغان حکومت او بهرنیانو په ګډه پیل کړې ده په افغانستان کې، دا صادقانه مبارزه نه ده. په 2004 کې اول یو عمومي ریاست مبارزه د مواد مخدره ایجاد سوچ پروست په وزارت بدل شو، یو نهاد ده، یو نهاد هم د کورنیو چارو وزارت اړوند یو معینیت ده چې د دې بوټي پر وړاندې مبارزه کوي. دا وزارت تر 2014 کال پورې د فعالیتونه په یو شکل که توجیه کو چې سعودي حرکت تای ک، ولې له 2014 نه تر 1514 خواته بیرته نزولي مسیر تای کی. په دې معنی چې په 2014 کې او 15 کې ما ماموریتو په هلمند کې څه باندې 100,000 هکتار ځمکه په هلمند کې کوکنار ورباندې کرل کیږي. او ما موږ ته چې وزارت د محو لپاره کوم ټارګیټ راکړ، هغه 15,000 هکتار و. له دې نه ته فکر وکړه چې دا وزارت خو بدون د یو ایس آی ډي او ډی فای ډي او همدارنګه دا بل نړیوال شرکت یا موسسه چې په دې بخش کې مبارزه کوي، مخکې مجده صاحب نوم واخیسته، بدون د دې نه تفاهم نه دوی هغه نسي، ځکه چې دا خو یو پالیسي جوړونکې اداره ده او بجټ بودجه ټول د بهرنیانو لخوا نه ورته برابرۍ په اختیار کې ورکول کیږي. دا څه ډول مبارزه ده چې یو ولایت کې دومره حد پورې کوکنار وکرل شي او هلته ته محول دغره یوازې 15,000 هکتاره ته محوه کوي؟ د په 14-15 کې خو دا محوه پروګرام وشو، په 14 کې دا تیر کالو په سراسر د افغانستان کې یو بوټی هم چا محوه نه کړه کوکنار. د بلخ والي په صراحت سره میډیا کې وویل چې زه نور د کوکنارو په وړاندې مبارزه نه کوم، ځکه چې هغه نه پوهېږم چې ده کوم توجیهات لرل. د مقتدر والي ده هېڅ نه، دغه بهرنیان چې دومره جدي مبارزه کوي دلته، موږ ته عدلي او قضایي نهادونه دومره سخت جوړ کړي دي د دې مبارزې په وړاندې، ډغه ډالري ماشونه ورکوي چې یو بیچاره ډریور کلینار او همدارنګه یو عادي بزګر چې یو کیلو نیم کیلو تریاکې اخیستي او دوی پلچرخي کې واچي او هر یو په 1400 کاله حبس محکوم کي، هغوی بی سرنوشت 15,000 کسان. رسول صاحب، بحث به جنبندي کو وخت لږ لرو، حلارو باندې کراته وای چې په داسې حال کې حلار څه؟ زه دا وایم چې دا خو واضح ده چې کوکنار کرل کیږي او لدینه استفاده کیږي په نړیوالو مارکیټو کې، چې استفاده ورنه کیږي لکه څنګه چې برما تولید کوي، هغوی قانون ورته جوړ کړی د همدارنګه کولمبو کې
هم لدینا استفاده کیږي نو زوایم چې د افغانستان په کچه هم ما مخکې یو دوه ځله د مواد مخدرو د سوزولو لپاره موږ حیات سره ما دا خبره وکړه چې دغه غټ بجټ لدینا لاسته راتلی چې که دا قانون من شي یعنی د دغه بوټي قانون من شي دا د افغانستان دغه دړې وړې اقتصاد چې په دغه غیر مشروع ډول هم هغه د یو شمېر خلک پکې ښکېل دي تروریزم ورنه تغذیه کېږي ولې افغان حکومت او افغان ولس ورنه تغذیه نه شي. زه بیا هم ټینګار په دې کوم چې که دغه د قانونیت لپاره وشي دغه در په در افغانان چې په 15-16 زره شاوخوا په جهیلو کې پراته دي او همدارنګه رنګارنګ یعنی بهرنیان مبارزه کوي مبارزه صادقه نه ده په وړاندې که صادقانه مبارزه وي نو دا 15 کاله کې دا وزارت تر دې مهاله څه لاسته راوړنه درلوده 100 کال دوه برابره زیات شوي دي دا کوکنار نو دوی خو یو عقلن یو لاسته راوړنه باید ولري یعنې حاجیان له منځه لاړ شي. ما وایي ډېره مننه مجده صاحب که تاسو سره هم د عباس په همدغه پوښتنه سره جمبندي کوم د رسول صاحب په دې وروستۍ خبره چې که چیرې په افغانستان کې د نشي توکو یا د کوکنارو د هغه کښت د دې قانوني چوکاټ ته داخل شي ښایي دغه ستونزه به هم به نړیوال تروریزم نه تمویلیږي او هم په افغانستان کې یو اقتصادي پرمختګ راشي. ورسره موافق یې؟ ببینین این مسئله قبلا هم مطرح شده بارها که قانونمند شود، اما مشکل بزرگی است. مثلا در افغانستان حدودا 7000 یا 8000 تن تریاک تولید میشه هر سال. آیا دنیا به این قدر تریاک ضرورت داره برای کارهای مثلا دوا و چیزا؟ ما منظور ما از قانونمند شدن این است که این تریاک تولید شود و دولت ایره بخره و با دوز دولت به امو کمپانی های دواسازی رو بفروشه. یه طور یک چیز منظور است، اما مقدار تولید بسیار بالاتر از این چیز هست. این یک مشکل بزرگ است. نه حالا را صدا پدر لنه کراتو ما فقط و فقط اون پیشتر که گفتم رایش این است که دولت افغانستان خوب کاملا ناتوان است از این کار و جامعه جهانی قصدن این کار رو میکنن به خاطر که جنگ در دنیا جنگ های دیگر دامن بزنن. رایش این است که اگر واقعا نیروهای مخالف دولت افغانستان میخواهند که خارجی از کشور برای جلوی کشت دیرم نه کور مودان چه په موضوع مرا سره باس کو گرند لدونکو لتاسو مو دیرم نه چه تردیدم مزمن ملتیا کوله تربیه مو الله مال شه.